په تاشکند کې د افغانستان د سولې، امنیتي او سیمایزو همکاریو کانفرنس نن سهار د ازبکستان د ولسمشر شوکت میرزیایوف په وینا سره پیل شو. دا کانفرنس د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی هم پرانستی وینا لرله. دا کانفرنس د درویشتو هیوادونو او اروپایي اتحادیو ملګرو ملتونو د استازو په ګډون افغانستان ته د سولې د راوستو په موخه د یوې ورځې لپاره دایر شوی و. د ازبکستان ولسمشر د افغانستان د سولې له بهیر ملاتړ وښود. هغه وویل د افغانستان مسله ښایي په اسانۍ حل نه شي، خو اوس هیوادونه په سیمه کې د ثبات لپاره له افغانستان سره مرستې ته اړتیا لري. د ازبکستان ولسمشر له افراطیت او تروریزم سره مبارزه د ازبکستان او افغانستان ګډ اهداف وبلل. هغه ویل په افغانستان کې د جنگ د پای ته رسولو لپاره باید د ښکېلو خواوو څخه اوربند اعلان شي. که په افغانستان کې سوله ټینګه شي، په حقیقت کې د سیمې د هیوادونو پر مخ یوه بله دروازه پرانیستل کېږي. موږ په دې پوه شوي یو، پرته له دې چې د افغانستان له حکومت څخه ملاتړ وکړو بله لار نه لرو. که اړتیا شوه په دې برخه کې به له ځواک څخه کار واخلو. په دې ناسته کې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وویل چې افغان حکومت سولې ته د رسېدو له ټولو فرصتونو کار اخلي. هغه له سیمې وغوښتل چې د تقابل له سیاستونو ډډه وکړي. ولسمشر غنی وویل هغه ستونزې چې اوس مهال سیمه ورسره مخ ده باید له افغانستان سره د همکارۍ له لارې هوارې شي. ولسمشر غنی د سیمې هیوادونو ته وویل چې د سیمې سیاسي، امنیتي او اقتصادي راتلونکي مشترکه ده، او زیاته کړه چې د سیمې هیوادونه باید رامنځته شوي فرصتونه له لاسه ورنه کړي. د افغانانو په مشرۍ د سولې له بهیر ملاتړ وکړئ او خپل واک او نفوذ وکاروئ تر څو طالبان د سولې له بهیر سره یو ځای شي. د تاشکند کانفرانس یو ویناواله د اروپایي اتحادیې د بهرنیو اړیکو مسؤله فدریکا موګرنی هم وه، او هغې د افغانستان له سولې خپل سیاسي او تخنیکي ملاتړ اعلان کړ. په افغانستان کې د دغه کانفرانس په تړاو متفاوت نظرونه شته. ځینې دا کانفرانس په دې مهم بولي چې په زیاته کچه استازیتوب پکې شوی، خو ځینې بیا وایي د کمیت په لحاظ دوی کانفرانس خو پایله به ونه لري. فکر کوم د تاشکند کانفرانس چې دی هغه د ډېر ارزښمن کانفرانس نه دی، او فکر نه کوم چې نتایج یعنی مثبت نتایج ولري. د تاشکند کانفرانس د یوې ورځې لپاره و. پکې د منځنۍ آسیا د 15 هیوادونو پرته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال توماس شنن د روسیې، چین، بریتانیا، فرانسې، جرمني، سعودي، پاکستان، ایران او ګڼو نورو هیوادونو د اروپایي اتحادیې او ملګرو ملتونو په ګډون برخه اخیستې وه. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.